کومو کورونو کې جنگ جګړی وی هر ټیم نفرت پی پکې پنس خبره ایوب سر روانیږي که خواخین ګور یا مطلب یور په یور وی یا مطلب کور کې رونه خويند خپل منس کې په هر خبره باندې جنگ جګړی وی لانجی وی ګونجی وی او سمون نخري مطلب وختي هم یو ملګری ټلیفون کړو زموږ کور کې سهار نه جنگ شروع شته موسمه پورې جنگونه هر ټیم نفرت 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 ته نفرت ختمولو لپاره سوځي فرات او خیا ته نفرت ختمولو لپاره محبت را وسلو لپاره اتفاق را وسلو لپاره بخپل منځ کې هغه د یو بل ته اظهار کول د محبت اظهار کول نفرت بالکل لري کول کم پزړه کې کم بغض وي کې نه وي حسد وي هغه لري کول لپاره ډیر نایاب او بهترین او مجربه وظیفه الحمدلله د 2010 نه دا وظیفه ز خپل هم کوم مریضانو ته هم ورکوم چې کوم کورونه کې سی مسائل لازی هغه ته ورکړ الحمدلله خلق دعاګانې کوي بعض خلک داسې وي چې دا غي اولاد نه فرمانه وي اولاد خبر نه مني اولاد جنگ جګړه وسره کور کیه نشي تماشه کیه بهر نور سره ګرځي یا دا خلاص خلک هم چې په هغه مطلب داسې خزه خاون بخپل منس کې بغض راشي نفرت راشي جدایي راځي هغه هم دا وظیفه کول شي یا داسې وي چې دا کم سړی خزه بهر خلکو سره تعلق ساتي یا دا کم زنانه خاون یا رور یا زوی بل چا سره تعلق ساتي هغه تعلق ختمولو لپاره دا سوره کوثر شروع کړي ان شاء الله تاسو کم از کم 21 دنو کې او لګاتار څونه وخت کول شي هغه کوي ان شاء الله څنګه سم هغه مسائل وي او ختمي غچا د ادنا اتفاقي وي کور کې اتفاق پر راځي کم منس کم شمن داسې وي شي هغه نافرمان وي نافرمان اولاد وي ان شاء الله فرمان مردار شي او کله چې خاون هغه خزه سره محبت نه کې اب ان شاء الله خپل منس کې خزه خاون سره محبت پیدا شي کم خاوندان یا کم الکان بهر خلکو سره ناجایز تعلقات ساتي اب ختمي دې سره ان شاء الله وظیفه دا 129 بار مطلب باز خلک وي مونږ په 129 بار نه پیږو مونږ ته پښتو کې وایا سل او یو کم دیرش مطلب یو سل او یو کم دیرش دغه وظیفه هم تاسو شروع کې سوره کوثر سوره کوثر باز خلک سوره کوثر نوم چار نور زی سوره کوثر ان اعطینا کل کوثر سوره دا یو سل او یو کم دیرش روزانه ویل دي 129 دفعه اول او اخر یولس یولس کرتا 11 11 بار درود شریف ویل دي ان شاء الله دا شروع کې کم نه کم یو ویش روزي زیات نه سومړې شي ویل شي سومړې روزي کول شي نو بهتره ده زموږ یوټیوب چینل هم تاسو کتئ شي مفتی فیصل نوم باندې یوټیوب چینل دی او باز ملګری موبایل نمبر غواړي موبایل نمبر هم زما په یوټیوب چینل کې شته هغه نمبر هغه سه شي باز ملګری داسي وی چې هغه بار بار فونونه کوي نو زه ریکوست کوم سوال کوم تاسو ته منت کوم کال بار بار مکه وسه مسله وی ډایرکټ واتس اپ باندې سوال پر دی کم از کم یو یو منټ وایس پر دی بشک لس وایس نه دی یو یو منټ پر دی وایس هر وایس جواب آسان وی انسان ته ورکول چې لس منټ وایس اړ یو درې منټ وایس اړ مخکې خبر انسان نه روي نو وایس اوګد مکه وی لړن کوي او مختصر خبره کوي جواب ته ملاوي کې ان شاء الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ